دای دای ډیر ده ډیر ډیر ده ما ته بل هو چې له څه ته ګور ها ما څه ګورم دا ګوره ده کنه دې شل ګوره دا نو چې واه دې اوس کو بیا ولا په فکر بیا مده دې ولا دې تر کوم کې مو ګوره کې ودس دا والا ما شي پات کیلو کیلو ها دا بیا ورګه کارو دا هو بنا دا دا بنوړو ما نه وړو ما دې ودی دا دا وړم ځان سره پک ټینګ ټینګ سره
Porque va a ser. Ah, yo creo que va a ser.